شنو قوم شلقة ما توش إنصاف ملو شي شلقة ده دي با ده أوكي ديبارتمنتس كده ده شنو تشوفه ما ده تواري إنه أخي سر بتاسي ده سي هذا طبعا كنا لك تاسي ده خواري أو ده غرازي كنا دور سر راضي إنه أخي بتاسي ده ده سي بيزتي كواي أو ده سي هذا بيه كواي سر أو دي ما سر بيا بزور زبردستي كده إنه ده لك بيا دوباره ما سر زيادة أو بزور زبردستي آه بزور زبردستي ده كده كينت أوفيس ترى غما ده نيك محمد نومي ده كنا نو دی لگا الریڈی پہلا نے درخواست او دی ما پچھ کال کرے کنا ڈی ایس پی اور آفس پہ چھکم نے کنا دل تک یو لما بیا دس تور گاڑے او دے ور کرا ہو جی کی نو لما ور کی جے دے را ہو جی بوتل من د بیا چھ دے نو چھکم یو کس بزال تنا واپس کولم ام اخ کس وسرا او دس گڈا ہون تے کی خپے وا او دس گرا ہون کی وا کنا نو ام اغا وسرا او ام اغا بز دی پی آفس نو واپس کولم چھما کم کمپلین کولوال تنا نو زما التکیم الٹا پلٹا حرکتونو په غوینه دې ریکارډینګ وغیرہ وکنه نو زه خو په پوه شم چې دې غلط دغه کوي کنه یوز کوي زما نو دې بچ دې نو بار بار بچ دې ما پسې کالونو کول چې بیا ما کال نه ټین کولو ده بیا به ما پسې واتس اپ باندې لکه دا یو هغه کوم ریکارډینګ کړه دا غي سکرین شاټ سند کړ زه په بلیک میل کولم اج زما نیم لاره ده اور زما د روډیانو څخه د زما کې تنازع نو آی خو بهر وی کنه نو ای ورکه زما نمبر چکم دی ورکه کنه نو هغه دی ما په سکاله په چستارونو باندې غا شان درخواست سه کنه نو څنګه دغه دی نو ما روریان سره خبر وکړ هغه وی چې لکه ته خپل اور شه کنه مونږ نشی درته نو چې کله زرا هم نو دلته کې چې نه مال مسله لکه دا چې د ما ته وی چې په سم مسله به حل شي ما کینټ افیس ته راغما دا نیک محمد نوم یې دی کنه نو دی لکه الریډی پہلا نه درخواست او دی ما پچھ کال کرے کنا ڈی ایس پی اور آفس پہ چھکم دے کنا دل تکی ہو نو ددن ایک محمد نوم دے اور کینٹ آفس کی کنا دل تکی نو چیز را ہم نو دما تے چھ تا غم کو ٹینشن مالا بستا مسئلہ دا بحل چھ کنا بیا چیز را ہم نو لکہ دے سر خوزما نمبر ہو نو جو چھ بیا دل تکی را ہم نو دی بما پسی کالو نا کولا چھ راش لکہ مطلب ما سر فکسو پچھتا آفس تم راز جیسے کچھ تو بدنامی کی گئی اور دس اور تو خود جنانا جاتی ہے نو ذرا غم دس رجوس کا کنا لگا مطلب بیچ راہ سے جس کر لگا کم باہر بجو سے مس کو احساس مسئلہ ہم حل چی چیز دے سر را غم نو دے چرے نو جما ال تک ہم الٹا پلٹا حرکت نو پغی نے دی ریکارڈنگ وغیرہ کو کنا نو جو خوب پے پوچھم چے دے غلط دغا کی کنا یوز کی جما نو بیا چے دے چے پور ترا غم دو ما پس کالو نہ کول اور رغا بے کول کن جیرا نیک محمد دا سے نرے ہونتے کی گیرے دا سے دا سے پی جانا منا وہ لکا ام دا با کول کنا دا رہے ڈی ایس پی آفیس سے کم دے دا غیلا دی بچ دے نو بار بار بچ دے ما پسی کالو نا کول چی بیا ما کال نا ٹین کولو دا بیا بے ما پسی ورسے پانی لکا دا یہ خواہ چکم ریکارڈنگ کڑے دا غی سکرین شاٹ سینڈ کور جب بلیک میل کولو